اسلام علیکم ایوریوان، امید چې ټول بارو جوړ او خوشاله یو. بوټروب طرف سره روان یم، بو کوفلند لسم. کوفلند کې سامان اخلو، ډېر ټایم بعد بوټروب لسم. راځي زما سره اوسې او چینل ته ضرور سبسکرایب کړي. کوفلند نه میګړې ډېر لري پارک کړو. کوفلند هغه ځای کې دی اسې پته اوشي. او ګاډه مې دلته پارک کړو ځکه چې هلته پارک نه ګاډي ډېر زیاتي. دلته ټول شرابیان را ټول وي سره او شرابونه څښي. نن ویکند هم دی او چغې چغې سټارټ دي. وختي مې یاد تېر شوم را چغې وهلې. ما چې نشي برداشت کولی نو بیا چغې څلاوهې. استاد صاحب نن مخامخ کوفلند دی. د مخامخ دروازې تاسو ته ښکاري دا بس سټاپ دی. ځکه چپس یخي زه چې کلم راشم غټ مارکیټ لا ناوال پکې زه د ګاډو سیزن قسم پته کې ګاډو ولا نشته ټول سایکل ولا دي ترونه یې سایکل ولا دا پکې د کار ولا دستاني نلکی پکې لګې دي نشته پکې ګاډو سامان. ها راغی ټول ګاډو سامان دی. ګاډو سپریګانی په کې ون سامان دی. په کوفلند باندې حد کړی چې د فریزر ولا رانه وځي کنه د ټول فریزر ایریا دومره یخ وي په ماینس کې چلیږي. دا مکمل لاین د پیزې دی هغه سره پورې او دا ټول دغه پیزا دا ویلاګ ما په مزيګر ټایم کې سٹارټ کو ځکه چې کوفلند لا راتلم پیار نه مس کېدو او اوس ما خامي ټایم دی جاس کوم روان دی. ډېر زیات فارنر و دلته افغانستان خلک هم و دی پاکستان خلک پنجابیان مې ملیدل. دلته مکس اچار راټول دی په بوټروم کې همون زای خله الته دومره خاص فارنر نشته دی. یو څو فیملیانی نور به سکونه ویني. دا دی هغه نه دا چی دغه شان دی وریجی جوړې کړې میکس او چیکن دی پکې او بل څه خپل شی ولا جوړ کړې ده پته نه لایي خو چیکن پکې ډېر مزه کوي. ته په کوفلند کې خرسي کې د انډیا نه راځي. ګډ غرمه د لیټ خو چولې مې ممکن تیار شو پکې. ما وخت ته چی شو ما ځنه گریل دی لا آرڈر کړی و او ډیره زبردست ځکه چې گرمی ټایم دی. ما چې څه به وسی سیزونه پخاو بیا به مړه ټماټر ته کټ کوو سیزونه کوو په تیاره به روغړو خا اوس ته تیاره راغله. دا گریل دی لا د رابیان نه راغله ترکیه روانه شاپ باندې. پنن ورځ کې ما صرف روټي خوړلې ده او ناشته مې کړې ده. ټوله ورځ په کور کې وم او پرون لږ ډسټرب وم کنه کله اخوا منډه کله دفاع منډه بیا سړی پکې ویډیو جوړه کړې. خو نن ټوله ورځ په کور کې وم ویډیو مې جوړه نه کړه خو بس روانه ده. پرون مې لږ شاټ اخیستی و مازدیګر کې. نن مې ټوله ورځ کې دا شاټ واغېستل او ګورو کنه چې مخکې څومره شاټونه لګي. په کار ده چې چاکی ووهو چارو باندې کار نه کیږي. نن لږه موسم گزاره کړې ده. باران به کې وختي وشو. ټوله ورځ وریځ وه. پرونم ګرمي وه بل پرونم ګرمي وه. نن موسم ښه دی سبا له بیا ګرمي ده. ډېر زبردست باران شروع دی. نورم دی بارانم دی بارانم شروع دی او کور کې مې زړه تنګ شو ځکه چې سهار راسې نه په کور کې ناست یم. مازه داسې مکډونلډ لاوې لاړ شو. مکډونلډ کې بیا ایسکریم وخورو. نور خو څه نشته. اسم زړه مې کېږي چېرته لاړ شم لرې چکر ووهم. انشاءالله څه پروګرام را جوړوم چې لاړ شم چکر ووهم. چې کله هم ایم سي لا راشي نو بس اینی ٹائم راش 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 تصور کسی
مخکم گاڑی ولاړ دی دلیم ته گاڑی ولاړ ما بس شاتم قطار جوړ دی باران سلو سلو شروع شو او زرا وان شوم کور طرف ته مارننګ ټایم دی او زرا وتم نیټو لڅم نیټو نه بعد دی بیا هوا بکرای لڅم بکرای کې به سامان و د کور په چابیانو باندې مې اوس گاڑی کولاول سهار سهار څنګه ده خوب یو زکس نورمال پروچوام زکس مین چې نورمال چې سم پینې ویلې کې دې صرف نورمال وي پروچون تر سم څه څه کتلې نه ټول راغلم دا مخ مخ وړګو نه کې کېبن په گاڑی کې لګولې چیکن په کې خرسي او نور په کې څه خرسي اې دوه سور وخه اوریجنل آیا نشته ده آیا تولی سپینی رید کلر پکی نشته راش هم خدیر دیم سهر تیم که تول بوداگان پا هر جایی که بودا بودا ولاد شکر الحمدلله ناشته هم شو او زو سروانیم سیټی طرف ته دنیا کارونه یا غبا کو رزم مستر سره چینل سره ضرور سبسکرایب کړئ فری پارکینګ لا راله مخه مکمل ډاک دی زه به کې نشته او خو زه یاد شو زه ګاډه شاته نه پارکوم زه ګاډه دلته پارکوم په دلته و ځای نو ټول ګاډي ولاړی روستو میں پارک ہوں گیا بس حال تھا تکلیف جڑی گی خوزا وہ سے تکلیف برداشت کو سکا شدر لرے مدرہ والا پیرو ریز دا منڈے راشتہ ہم خیال دیں ہمرا راشتہ چھے حد نہ زیاد ماں نیا کو کہ یہ دو شٹنا ہوا گستا سکا چھے نیو راغل یو اور نو ٹول اولڈ ہوں پد ادوارډی زینب کې راغلی و د خو فخ می شول و ما غسپت ډېر زیات راشته ټریفیک جام نه اوس تاسو دنه مخ کې چې کوم ډبیو کتل دا یالو کلر کې زیړ دا کې ډاست لګیدلې وی تا کور کې چې ماشین کاوي او اغان ځان تر راکاږي هغه مې کاتو خو نو پکې هغه نمبر دلته پکې خپل نمبر وي هر یو پکې لګیږي نه دویم شاپ ته شو مې غوته خو په یو شاپ کې نشته دا یو په نیټ باندې آرډر کوو اوس امازون نه الا ای بی کې زه عربیانو شاپ لرم عربیانو شاپ کې ویدل د څه سامان را واخلو یا خو دا دومره ګرم وي ایسی بگه نه لگه رو ده کولری بگه لگه ولی و ده هم گرم آوه ولی یه خانه ولی و ده سر بلارد شد هر شاب که ترافیک ده سامان میره آغست و طول آوزه تگه شد اچه خبره کنن چه روپیوال جس بگو سو کنن روپیوال هم نه با بخیر پسند بنده ایک یورو نه پسند دی و ډیر زبردست دی هغه نه بعد بیا څو ټابلیټ راخلو چې ټابلیټ به ملاو شي وکنه تګې شو ګرمي نه ودوب دی دلته بل ځای لرال اپوتیک نه لکه ټابلیټ راخلو دا د ټابلیټ هم راکړل او سړی په فری کې او پین هم راکړو دلته د ای صاحب دی کله کله ان کې بوتل کې دلې خلکو لا پکې فری سیزن هم مر کې وی پاس موټر وی برلین لا ډایرکټلی برلین له فرانکفورت لا د مخمخ کافه
بکرای اند هغه مخمخ تاسو تخکاری د هسپیټل دی نو ماشومان او دا غټو هر قسمه ډاکټر پکې ناسبه هر ځای کې لاین جوړ یار دا کار دی د کور لپاره ورسیدم او دا ویلم د دې پورې ان شاء الله نیکست ویلا کې واقف شپ له کوم دا لپاره ما د ځان خیالم د ساتي او د چینل خیالم در سره ساتي چوس